جوړي کې پښتونخوا کې خو پښتون ته فایده نشته په کور کې مو استری بجلی د لاس یو جوړه نشته تاسو پر میلونه چلوي خو بجلی لا نړه او ما ته شوروز کې بجلی بیا هم یو غنټه نشته ما پښته بجلی کې مچر خوري خوب ته ترس کېږم ستاسو په پنجاب کې دغه غم د چا سره نشته تندر را گزار د شي بجلی د توربېلې باندې زه په کوم څه زما د کام پکې حصہ نشته بټنې پښتونخوا کې راټ د بل صوبه کې بللې پښتون ته پکې چل دی ډېره مننه جی او کرک نه په بیرولو تیل راوځي خدا چرته ځي د سواد زمرود ولې د وطن مې دویم سر ته ځي مومندو نه هر رس پټنونو کم ماربلو ځي ووایه سرکار د دې ګټه د چا درته ځي او ټنل کې د کوهاټ ته کېنولي سرکاري خلک خود به راپاسي پښتون خبره به بیا شرته ځي زما وزیرستان تانبه سونه ستا په لاس کې ده زما وسایل ولې د صوبې نه مې بهر ته ځي سازش که د هر چا د خو واکدار ورسره مل دی پښتون ته پکې چل دی غزل څو شعر دي که نه جي چې اوښکې مې د سترګو نه ګریوانه پورې لاړې لمبې مې سر نه وختې اسمانه پورې لاړې د خېټې غم سرتورې کړې زما پښتنې پیغلې روټۍ د پاره سوال کوي ترخانه پورې لاړې زما د کور کوټې ته د باران دوه څاڅکي ډېرو دا ستا په رښتې خدایه تر توپانه پورې لاړې تا ځان کړو مشهور زکات تې راکړو په کمره کې چرچې د سخاوت ته هر انسانه پورې لاړې اشرف په مخلوقاتو کې انسان د کړو خوربه چرچې کیسې د ګناهونو یې شیطانه پورې لاړې بلا پښتانه مړه دي یو اخبار کې بیان نشته د خان د سپو خبرې حکمرانه پورې لاړې ځوانۍ مننه جي بلا پښتانه مړه دي یو اخبار کې بیان نشته د خان د سپو خبرې حکمرانه پورې لاړې ځوانۍ پښتنو خاورې د ټوپک په سرو لمبو کړې هر کور نه جنازې تر قبرستانه پورې لاړې او خالد خوله دې بنده که رښتیا خبرې مه کړه رښتیا ویونکي خولې خو تر زندانه پورې لاړې ماله زما د سجدو دغه قیمت مه راکوه ما خو وی کړي ستا دیدار ته جنت مه راکوه که د دین کار کې ځان دنیا باندې درنولی نه شم په کار مې نه دی په ټیک ټاک کې شهرت مه راکوه که د دین کار کې ځان دنیا باندې درنولی نه شم په کار مې نه دی په ټیک ټاک کې شهرت مه راکوه تندي درنه پیاله د زهر وبس کمه ماله په بوټ تندي پیاله د شربت مه راکوه چې بیا نیولې په محشر کې زه لاچارو یمه غریب مې مړ که د دنیا سلطنت مه راکوه او پولي پټي دپاره قتل چې د بل وکمه په کار مې نه دی ماله داسې غیرت مه راکوه او حسن ما کې هم کارون غوندې غرور پیدا کی د لوږې مړ د شمره به دولت مه راکوه او که ستا پې زړه وي یار راشه ملاقات به وکړو نور رانه نه کېږي دیدن په مینت مه راکوه او چې په ژوند سپک وم زه خالد پتا بې ننګه یاره د مرګ نه پس راته اوس دومره عزت مه راکوه ډېره مننه جي یې څو خبره مې گردش کوي مزغو کې چې ګلونه بندي ولې دي ازغو کې بچي سکول مې کړلو ټاپ خو څه مقصد یې کتاب یو هم پکې نه و په پښتو کې او لس مرلي خو اوس وسمه یوه کې کور تقسیم مې شو درونو په لانجو کې ما رالوی کړو اوس مې زوی ګرځي ټوډي کې زه لا هغسې دیاړي کوم غرمو کې چې وجود پې نامحرم سړي ته سپاري خواږه څومره وي د بل په امرسو کې او تاسو غلی شئ اسمان کې صد رضا ده جوړ عدم یې دی تړلی زولنو کې او چې خپل ورونه ترې جدا جدا اوسیږي سله دا سړی بوزي خلک جرګو کې چې پښتون ته صرف دا دنیا تنور دی که نه هلته به هم سوځي په لمبو کې مننه جي مننه چې پښتون ته صرف دا دنیا تنور دی که نه هلته به هم سوځي په لمبو کې په طایب کې ورېدل په حضور کاڼي دا کیسه مې زوروي ټولو کیسو کې د دریاب د منځ نه هغه ژوندي وځي چې په نیت صفا زړګي لري سینو کې او دا خبره مې تسلیم لا مزغو نه کړه مسلمان به کېږدي بم په جنازو کې او چې دا قهر دی د رب که بل څه چل دی هر آفت را څرګندېږي پښتنو کې او چې خبر وي اسرائیل جهنم نه زه خالد به دې وجلی وم زنګو کې ډېره مننه ډېره مننه چې خبر وي اسرائیل جهنم نه زه خالد به دې وجلی وم زنګو کې ډېره مننه منظر صاحب نظم عنوان دی پښتون ته پکې چل دی یا تر څو پورې به سترګې پټوم خوله به مې بنده وي کنستی راته تاسو چې قدم په قدم کندوي ستا ظلمونه نن څرګندوم د نظم ټکو کې ظلم ته چې ګوري یا بېوسه یا بې خوندوي ما ته ستا دوه مخي قانون زړه را پړسولی دی تا ته تل ازاده ما ته بنده د وړو جرندوي ما درته وطن کړلو آزاد
ما درته وطن کړلو آزاد تا پې قبضه وکړه ته د وطن غواله شې مدام خو ما ته شنډوي دا تا چې شروع کړی ښه پوهېږم کم غوبل دی پښتون ته پکې چل دی جوړېږي پښتونخوا کې خو پښتون ته فایده نشته په کور کې مو استري بجلی د لاسه یو جوړه نشته تاسو پرې میلونه چلوئ خو بجلي لا نړه او ما ته شوروز کې بجلي بیا هم یو ګنټه نشته ما پشته بجلی کې مچر خوري خوب ته ترس کېږم ستاسو په پنجاب کې دغه غم د چا سره نشته تندر را ګزار دي چې بجلی د توربیلې باندې زه پې کوم څه زما د کام پکې حصه نشته بټنې پښتونخوا کې راټ د بل صوبه کې بل دی پښتون ته پکې چل دی ډېره مننه جي او کرک نه په بیرولو تیل راوځي خدا چرته ځي د سواد زمرود ولې د وطن مې دویم سر ته ځي مومندو نه هر رس پټنونو کم ماربلو ځي ووایه سرکار د دې ګټه د چا درته ځي او ټنل کې د کوهاټ ته کېنولي سرکاري خلک خود به راپاسي پښتون خبره به بیا شرته ځي زما وزیرستان تانبه سونه ستا په لاس کې ده زما وسایل ولې د صوبې نه مې بهر ته ځي سازش که د هر چا د خو واکدار ورسره مل دی پښتون ته پکې چل دی مننه او زما د پښتونخوا جواهرات دي په کروړونو کې خو بچي مې په ټاټونو سبق وایي په سکولونو کې ګیس مې د وزیر ولې وایه ستا اختیار کې دی واګي د خیبر سرکار دي ستا په لاسونو کې ما درته وطن کړلو وطن اوسم جونګړه کې ستا بچي پیزا خوري مدام اوسي محلونو کې نور دې په دې خاور دغه جنګ و جدل نه منم تل دې کړل بې کوره پښتانه اپریشنونو کې ته ناستې تماشې ته اور زموږ په خاوره بل دی پښتون ته پکې چل دی او لاړ شه د کچې ډاکوان کړه ګیر زمانه څه غواړي منظر صاحب لاړ شه د کچې ډاکوان کړه ګیر زمانه څه غواړي بیا مې در په در ولې بې کوره پښتانه غواړي تا ته دهشتګرد ولې زمونږ پښتانه ښکاري پوهه یم پتا چې پښتانه په وینو سره غواړي خپه د اوښ نه کټې کړه معذوره یې کړو عمر ته سیند کې مې د ظلم دلیل در کړلو که ته غواړي تا کې احساس نشته تل زموږ په سر پیسې اخلي او ته به خپله پوه شې خو یو ګزار په زړه غواړي اوچت کړی د پیرغون ایښې پې تاسو د خپل پل دی پښتون ته پکې چل دی مننه جي او زه خو زوړ تاریخ لرم جنګ کې مړنی یم ځکه خو پنجاب ستا په سترګو کې ازغی یم دلته زیږولی پښتني مور ابدالي دی تل زړګی مې د زمري د عجب خان یم پرېږدی یم که زه شم او ځکه را روان شوم د میرویس بابا په پل پسې بیا د هېڅ چا نه منم بار کې کوږ لرګی یم ستا اسلام آباد را ورانولې په ګنټو کې شم وینه مې غورځنګ وهي وجود کې لا زلمی یم لرګی یې په اټک اوړي په نوم زما ځنګل دی پښتون ته پکې چل دی یا خو د انصاف پته له هر څه به تلل غواړي یا به د خپل حق تپوس په جار باندې کول غواړي یا به د اټک تپول نه پورې بجلي نه پرېږدو یا به سترګې ښکته ساتو شونډې به تړل غواړي یا خو به زنځیر شلو د ظلم هسې نه کېږي یا به د اغیار ظلم په ځان باندې زغمل غواړي دوه لارې در سره دي یا پښتون په حقیقت کې شه یا ژوند په غلامۍ کې د پنجاب به تېرول غواړي او خالد به مدام وایي که یې نظم که غزل دی پښتون ته پکې چل دی ډېره مننه